نو رسول الله مبارک قسم په خدای محبت دی خپل امت سره ډیر زیات او صحابه سره محبت او مون سره الحمدلله رسول الله مبارک محبت ساتلی یو واقعا دغه زړه لپاره بیانو یو ځل د دواړو جهانو سردار مبارک اختر لروان منزل اختر منزل روان چې کله به رسول الله مبارک د اختر منزل ته نو بلال رضی الله عنه به تینه مخکې لاړ نو بلال رضی الله عنه به ورسره هغه کونټی یوړه نیزه به یې ورسره یوړه هغه به یې نیولی و رسول الله مبارک په هغې باندې لاس ایښود بعضې وخت کې لکه دا کونټی موږ سره یې ده که نه نو بلال رضی الله عنه به ورته ځان کونټی که هغه به ولاړ او د هغه په غوږې باندې به یې لاس ایښود او پاک پیغمبر مبارک به خود بویل نو د دواړو جهانو سردار مبارک روان شو چې روان شو اوس منزل روان دی په لاره کې ماشومان دي نو رسول الله مبارک به په هر چا باندې سلام اچو دغه موقع باندې دا ماشومان په پاک پیغمبر مبارک مخکې شو سلام یې پواچو خشته مزیدار پاک جامع دی ماشومان اچولی سرونه غول کړی دی ځکه د اختر پرز باندې خوشحالی پکار ده د دواړو جهانو سردار مبارک په هغې ماشومانو باندې مخکې تیر شو چې په هغې باندې مخکې تیر شو هغه ځای کې یو بل ماشوم دی هغه ماشوم ناست دی خو خیرنې جامې هغې ماشوم اچولی دی جامعه شلیدلی دی د دواړو جهانو سردار مبارک باندې سلام واچو پاک پیغمبر مبارک ورته ودرېده ورته یې ویل بچی دا ولې ته خپې او دا جامې ستا ولې شلیدلی دی د دواړو جهانو سردار مبارک ته ویل د الله رسوله زه یتیم یم یتیم او زما په سر باندې چې کوم دی پلار نشته نو یتیم یم نو زما که څوک وې نو ماله به مزیدار او خشته جامې راوړی وی دی وخت کې چې جامې راوړی وی زه به مور لامبولیم مور به ماته مزیدار او خشته جامې چولیم ما به هم د دې نورو ماشومانو په شانتې لوبې کولې لوبې به مې کولې منډې ترړې به مې والې د دواړو جهانو سردار مبارک ډېر زیات خپه شو چې دا د مدینې منورې یتیم دی هغه ماشوم یې د ګوتې نه ونیو او ځان سره پاک پیغمبر مبارک را روان چې ځان سر رسول الله مبارک را روان که کور ته راوست عایشې ته یواز وکړ یا همیرا هغې ورته ویولې وی راشه دا ماشوم ولمبوه هغه ماشوم یې ولمبوه او د دواړو جهانو صادر مبارک ورته دا خپل صادر وشلو چې دا خپل صادر ورته رسول الله مبارک وشلو نیم یې ورته د وجود نه لاندې تو که نیم یې ورته د وجود نه راپاسه تو که نیم یې ورته کمیس که نیم یې ورته پرتوک دی واقعی پس یو بل واقعی کوم خدا غیت تنهید دی خبر در تکوم دی دوارو سر محبت سر خبر در بار تنیم تلی نو چه اغی عایشی رضی اللہ عنہ هولان بوی سول سر غور کر سر ور تا غور کر سترگی ور تا تو رکلی او دغ ماشوم پاک پیغمبر مبارک و توی رازا نو دغ ماشوم د دوارو جهان و سردار مبارک سر گوتونی و پاک پیغمبر مبارک و توی نا رسول الله مبارک ورته کیناسته او په دې اوږه باندې کېنو وایي ته یتیم د مدینې د مدینې منورې یتیم به په داسې منزله نه ځي زما په اوږو باندې به ځي د دواړو جهانو سردار مبارک په دې مبارکو اوږو باندې هغه ځان سره جومات ته بوت هغې ماشومانو چې په لار کې د دواړو جهانو سردار مبارک ته وکتل چې دغه ماشوم خو د پاک پیغمبر مبارک په اوږو باندې ناست دی رسول الله مبارک ډېره مینه ورکړه یو بل ته څه وایي ارمان چې په جهاد کې زموږ هم پلاران هم شهیدان شوي وي ارمان چې نن زموږ پلاران هم شهیدان وي او زموږ پلاران هم مړه وي زموږ جامې هم خیرنه وي او نن موږ هم د رسول الله مبارک صادر د ځان نه تو کړی وي نن موږ هم د پاک پیغمبر مبارک په اوږو باندې ناست نو څومره به ښه وه دومره وسره د مدینې منورې د ماشومانو محبت ته چې پلاران مړه وي خو چې دغې اوږې ته موږ ختلی وي نو چې پاک پیغمبر مبارک جومات ته لاړ نو دا ماشوم یې د اوږې نه راکوز کړ نو دې رسول الله مبارک ته داسې مخکې کېناست رسول الله مبارک ورته وایي نه نن به ته په ځمکه باندې نه کېنې راپایسو او ځان سره یې په منبر باندې کېنو او پاک پیغمبر مبارک ولې په سر باندې لاس راکړ او وی چې کوم سړی د یتیم په سر باندې لاس راکاږي او د هغه د لاس لاندې څومره ویښته راشي الله به ورله هغه مره نیکې ورکوي دا د پاک پیغمبر مبارک د امت سره محبت چې زما د امت یتیمانانو ته ام خلک په سر لاس راکاږي خلک ورله د دې ثواب د وجې نه مینه ورکوي نو د دواړو جهانو د سردار مبارک د امت یتیمانانو سره به محبت ساتي زمونږ د دارالعلومه دیوبند یو عالم دی زپر عثمانی زپر احمد عثمانی رحمت الله علیه
دی تلی و حجلا نور علماء و سر دارلو می دیو بند تلی و حجلا چه حل حجلا لالل نو دا اغزین لال بیا مدینی منوریتا اغی روزو که عربتو پخواه به هجونو لم خلق لتلل اسنجان مولی سه بیو خبر کولی وی دا سی روزی وی وی چه دا بیت الله نمی یوازی پا یوازی تواب کرده او وی چه کل به حجر اسود لورلم نو پا دی اخپل توپه به میزان تا پاک کنو بیا به مخکل کن نو پخواه به خلق حج لکم تلو سلا اسباب زیاد پیدا کردی نو خلق زیاد زی اللہ دی منگو تاسم بار بار بوت لیلی کی نو چه دا غزه پر احمد عثمانی رحمت اللہ علیه و نور علماء و حجو کن نو دا اغزه نروان شو بیا لار مدینه منوره تا مدینه منوره که حاجان اتروزه تیره چی اغزه که سلویخ منزونو که دیم یوزه که دیره شو منزونو لبتن وی چه زی اروز رووتم بار تر رووتم نوی چه منگ بخوراکو که پا درستهان بانده بدا سی واره واره رکوتی رکوتی پوتی پاتی شو نا اغا با سادر با منگ یوزه که اغا درستهان با موسنده لکه اسم خلق اسندی چه دا حیوانات براشی قارغان مرغان و دا خوراک مرک دا پوتکی بخوری شتسر خواه دا پوتکی موتکی بخوری وی چه زبار تره وطم اومی قتل وی دا یو نهو کالو ما شم ده اغا سر تیله دا او دا واله واله پوتکی دا دوده رو چه تی او اغا پاگه تیله که چه وی زر عالم وی ما وطه ایچه بچه دا تسکه وی ما تو وی چه زما پلار مرشوه ره او زما رون خوین دی گندی و زپکی مشریم زمان سوکشتا دینا نو پا منگ باندی لوگی تندی تیریگی نو ما مور رو لیگی نو زما مور حیاناک خزرا بارتن روزی نو ما رو لیگی نو دیزه که داری حاجانو نکه دا والو والو پوتو که پاتی شوی نو دا زره تیلی که را طولو ما دارم نو دا بیا منگ کور خرو طول و تا را طول شو دا بیا خرو وی اغا ماشوم می بوتو او اغا می کور تا بوت اغا می اخیمه تا بوت و مور میکم او وی دوده میم ولی یوسو ور که چه دا یوسا خود دا با بیا منگ پا بل وقتی بم سارلو نو چه منگ بی سارلو چه منگ بچه تا دن نو نو دا با پاقی تیلی که دا والو والو پوتو که طولو وی ما یو رس که نو وی ما و توی چیه بچه کستا خوخی کنم نو تا دا مور نه اجازه توالا زب دی زن سر بوزم دیو بند تا اندستان تا با دی بوزم اغیزه که بدر بند خشتم از ادار علم و کم عالم بدر نجور شلوه او اغیزه خم از ادار خشته جامعه بدر لالم اغا باچه خ خشته خشته خوراکون بدر بنده کم اغا بخوره وی چه دا خبرمی وطاو که وی دی خوشحاله شو وی ما تو وی چه ار وقتی بله کز پخیتا موره ما وی ما وطای بچه انشالله ار وقتی با پخیتا بنده موره وی ما تو وی چه ستاسو پا وطن که دا پلانکه ششتا وی ما وطای چه او ستاسو پا وطن که دا بازار دا پلانکه میوشتا وی ما وطای چه او وی ما لبا کاکا جی دا اخلی چه ما بوزی وی ما وطای چه او بچه دا عرصه بدن لالم وی او یو شه بیرا تا یادو وی اسی توپونه وال زما دا گوته نیولی وی لال مور لال نو چه مور لال نو مور تا دا قصه و که چه موره ای عالم را تاوی چه زبا دیندستان تا بوزم اغی زی که بدر بانده علمو کم اغی زی که بخه خوراکونه که جامعه بدر تخم زیداری والمو چه کل عالم شه پخپل لاز بده مور لراولم ستا سینگه خواخدا مور و تایی بچه لار شور سرا زستا بوچ خو برا بانده لکس پک شی کنه ستا را تک ستا بوچ خو برا بانده لکس پک شی کنه دیر بوجونو والیم زلال شور سرا دا ماشوم خوشحاله پا خوشحاله بانده دا کور نرو و توپونه اوال او دی عالم لراغی یره وی مور مال اجازت را که چه کلم تاسو زینو زبادر سر زمان تبا مال جامعی نویلی او بچه لم بدلا خوراکونه برا بانده که او بچه کون بدر بانده چه کل وی در اسخطه دور و شده میرا روانو دیر زیاد خوشحاله مور للال دا مور نیجازت واقشته وی ما تو وی چه ستاسو وطن کرسشتا وی ما وطه وی چه او وی بیا روزی مبارکی لبوتلم وی پرات لو اندستان تا دیر زیاد خوشحاله وی ما تو وی چه کاکا جی دا روزی والا دا علت داشتا وی ما وطه وی چه بچه که دا علت ونو بیا دلتا منگ سکول دا مونگو چه دی اندستان نرازو خود دیل رازو کنه چه دا پکی نشتا وی داغی وقتی رنگ زیرس زما گو تا پریخو دا وی ما تو وی چه قسم پا خوده چه دا دیزه که منگ دیریو خود دی روزی تا منگ دیریو لوگه میخوخی دی تنده میخوخی دی شلیدل جامعه میخوخی دی دا واله واله پوتو که میخوخ دی ستا دی اندستان خوراکونه مینه دی خوخه خود دی روزه بانده زخپل تنده ما تومه پا دی بانده زخپل غم رو کومه چه دا غلطنیش تا یه چربم در سر لال نشم وی زما گو تپری خوضا لال کرته منده وال دا محبت
د ماشومان محبت د زنانه او محبت د دوالو جهان سردار مبارک سره د حیوانات او محبت الله دې زمونږ استادوم نصیب کی د پاک پیغمبر مبارک په محبت باندې که خبره شروع کی زما په شان یو چلم کو شروع کی نو کده مازیګره پورې ماخامه پورې ملګیرونو د ختمی گینه هغه بشیر جانو کې سره لبس کا بند کړ ډکه غنی ما هغه وخت بندول تقریبا دو گرمیم ده بلیم نشته چه تاسو تنگ نشه دو اوکی یا الله زمان نپروردگار دادی شه الله ده صحابو چه سنگ محبت ده دوالو جهان و سردار مبارک سره و الله داسی محبتم نصیب که الله داسی محبتم ده پاک پیغمبر مبارک سره پیدا که چه سنگ ده رسول الله مبارک ده شان سره پروردگار خواهی الله ده پاک پیغمبر مبارک طریقی من کرا وستلی که الله خوراکم د پاک پیغمبر مبارک په طریقه کې ګرځیدلم د پاک پیغمبر مبارک په طریقه کې سم لاسترم د پاک پیغمبر مبارک په طریقه کې عبادتونم د پاک پیغمبر مبارک په طریقه کې یو بل سره زندگیم د پاک پیغمبر مبارک په طریقه کې کور کې زندگیم د پاک پیغمبر مبارک په طریقه کې